كل يوم بتحلى جماعتنا على سفرة الإفطار. دا بينزل سمي روجي دالي. كل يوم بتحلى جماعتنا على سفرة الإفطار. دا نن ورزي زري نسل. روجة دا جسم أو روح دوالو لپاردا. جسم دا خوراك، سخاك أو جماعت سخمناوي. هر روجدار باید د غیبت، درواغو، تهمت، چغلیو، حسد او نورو خزان په خپل منه کړي. خو روحانی اړخ دا ده چې روژه انسان پرهیزګار کوي، یعنی روح پیاوړی کوي، توبه مساعدوي، ګناهونه سوځوي، معنوي او فرهنګي بیا رغونه ایجادوي او بالاخره ایمان ټینګوي. څنګه؟ مثلا که جسمانی روژه رښتینی او صادقانه وي، نو یو مسلمان به ډېر عبادات، نوافل، تسبیحات، ذکر او تحلیل کوي، تلاوت، عفو، ښه سلوک، حوصله، صبر، نرمی او زغم، تواضع، صدقه او خیرات او نور به کوي. نو ځکه روژه یو روحانی توخه ده چې مسلمانان یې له ځانونو سره آخرت ته وړي. او دا هم د روژې پنځلسمه ډالۍ. ای ژبې، له الله جل جلاله څخه وویرېږه. ابو سعید رضی الله عنه روایت کوي چې پیغمبر علیه السلام وفرمایل، کله چې سهار شي نو د انسان په جسم کې چې څومره اندامونه دي هغوی ټول ژبې ته وایي. ای ژبې، له الله نه وویرېږه، ځکه چې موږ ټول ستا تابع یو. که چیرې ته سمه یې نو موږ به هم سم یو، او که ته ناسمه یې نو موږ به هم ناسم یو. هو، په رښتیا چې ژبه هم کلا ده هم بلا. په دغه له عبرته ډک حدیث کې د انسان د ورځني ژوندانه لاره پرته ده. دا یوه عظیمه لارښوونه او پوهونه ده چې صرف مخلصانه مراعتول غواړي. موږ او تاسې ګورو چې د ژبې وزن ډیر سپک دی، خو خورا لږ خلک هغه اخیستلی او سنبالولی شي. ابوبکر صدیق رضی الله عنه فرمایلی دي چې انسان ته ډیر مصیبتونه د خپل ژبې څخه ورسیږي. په رښتیا هم خوږه ژبه د الله جل جلاله یو نعمت دی. پوهانو ویلی دي چې د بدن د ټولو غړو له جملې څخه ژبه ډیره سرکشه ده. نو که موږ او تاسې دغه سرکشه غړی کنټرول کړو، معنا دا چې تر نیمایي زیات ګناهونه مو کنټرول کړل. کل یوم بتحلى جماعتنا على سفرة الافطار، مع حبايبنا وعائلتنا بتنور فيهم هالدار. د پنځلسمې روژې ډالۍ مو هم دا وه. د روژې پاتې شیبې مو له عبادت او استقامت څخه ډکې به اوسه.